بسم الله الرحمن الرحیم. ډاټا ټایپ په ډاټا ټایپ کې موږ شرزو اډوانس فلټر ته راځو. فلټر که څه په یاد یې موږ په هوم ټایپ کې په دې ځای کې ویلي وو چې موږ چې راته کوي تصفیه راته کوي د څو شیانو څخه به مو یو شی راسي. نن موږ ته اډوانس فلټر وایي. اډوانس فلټر د یو شرط د لحاظ څخه موږ ته یو شی پیدا کوي. کله چې موږ ته شرط ورته ایږدو د هغه د رایې که موږ ته یو شی پیدا کوو د اډوانس فلټر په واسطه کوو، یعنې د یو شرط د رویه موږ ته فلټر اجرا کوو. راځو موږ سوال غواړو چې تجزیه دغه فلټر وکړو، خو موږ فلټر خو ویلی وو. دلته د اډوانس فلټر په واسطه کولی شئ چې د یو شرط چې یو شرط ورته کښېږدو د هغه څخه تجزیه وکړو. راسئ دغه څخه به چې کوي کاپي به یې کوي. دغه د نوم کنټرول سی کاپي په دې ځای کې راته پیسټ کړه. دلته یې فقط مازې هغه عنوان درته پیسټ کړي چې دا دغه عنوان بیا به دا راواخلې ټولو به انتخاب کړې. کنټرول سی دلته به پیسټ کړئ خپله ساحه کې چې دلته پیسټ کړئ. کله چې دا کار وکړو اډوانس فلټر باندې کلیک وکړئ. دلته به ته چې ورته انتخاب کړئ لیست رینج انتخاب کړئ. زموږ لیست کومه دی؟ اصلي لیست خو دغه دی، نو دا لیست ورته انتخاب کړئ. دلته کرایټریا غواړي. کرایټریا زموږ د شرط څخه غواړي. ګورئ دلته باید په مابینځ کې نوم یو شی خالي ساحه پاتې چې دلته نیم دی، یعنې په دغه سپینه خانه کې دا خالي چې دلته موږ نوم ورته لیکو چې احمد راته پیدا کړه. سلري دلته موږ ورته لیکو چې 50,000 والا کسان راته پیدا کړه. نو دلته کرایټریا ورته لیکو او دا د سر دام بیا په دې خاطر وکړ چې دا هایر ټوټل چې موږ ته معلوم سي چې نوم په دا کالم کې ولیکه، جا په دې کالم کې ولیکه. دا وکړه. دلته راسه کاپي ټو انذر لوکیشن دا راته کاپي که کوم ځای ته دغه جدول دلته را کاپي که. دا که تاسو دلته نه یې پیسټ کړي خپله په اتومات ډول دی هم پیسټوي. اوکې به کوي. کله چې مو اوکې کوي بیرته به راسئ ویو ټیب ته مایکرو به سټارټ کړي. ریکارډ مایکرو کوم کار زه کوم هغه راته ریکارډ کړه. دا مایکرو په کوم نوم ورکړئ هغه نوم ورکړه. اوکې کړه. اوس کوم کار چې ته کوې هغه ریکارډېږي درته. بیرته به ډاټا ټایپ ته راسئ. په ډاټا ټایپ کې اډوانس فلټر دغه ټیک مارک دا یونیک ریکوایرډ اونلی به ورکړي، ریکارډ اونلی ورکړي. اوکې کړئ. کله چې دا ورکړي بیرته ویو ټیب ته راسئ دا مایکرو سټاپ مایکرو. کله چې مایکرو سټاپ کړه دلته موږ دا بټن لرو. دا بټن به ورته رسم کړئ. هغه مایکرو به دغه بټن ته معرفي کړي چې کوم مایکرو د 1 مایکرو هغه ورته معرفي کړه. اوکې. او دلته ولیکو تاسو سیدې هغه چې هر نوم ورکوې ته یې خپل نوم ورکړه. شو راته ښکاره کړه. اوس مثلا ما ته یو نفر وایي ته ما ته څوک ښکاره کړه؟ منیجران راته ښکاره کړه.
پر شو باندې کلیک کوم مکمل منیجران ته تشکر کوي چې دغه دوه کسان ستاسو چې منیجران دي چې یو دغه کس دی او بل دغه کس دی دلته کول چې موږ منیجران دا شان ښکاره مشکل پرېږده بېرته راته پاک مشکل شته یعنې موږ کولی سو چې د یو شرط لحاظ څخه تجزیه یو شی و او دلته کلیر دغه فلټر چې ما پر اپلای کړی دا فلټر راته پاکه کوم فلټر چې تا اپلای کړی هغه فلټر دی درته پاکوي او ری اپلای بیا پر اپلای که دا فلټر تا پر اپلای کی اپلای بیا پر اپلای که وګوره کېدای شي که په دغه منیجر سره یو بل منیجر هم نو دی دوه مارې بیا پر اپلای کی ری اپلای دوه مارې مشکل خو به نه نو فقط دلته ما درته لیکې مثلا زور ته یم ته ماته څوک ښکاره کړه منیجر راته ښکاره کړه دی منیجر راته ښکاره کړي مثلا زور ته یم ته ماته دلته ښکاره کړه دلته کومه دی مثلا سکیورټي راته ښکاره کړه احمد راته ښکاره کړه کوم احمد درته ښکاره کړم حمید کوم دی منیجران ته جانان منیجر دی بل څوک دی بل کمال دی زور ته ته کمال راته پیدا کړه کم کمال راته پیدا کړه څو کمال یې په یو سیم کې نه مقصد ته درته احمد راته پیدا کم احمد درته پیدا کړه تر ته چې په 12 سیم کې یې په 8 سیم کې هغه احمد راته پیدا کړه چې وظیفه منیجر دی پر دغه کلیک وکړئ یوازې هغه درته پیدا کړي مشک احمد ورته کمال لږ چلته ما ورته لیکئ نو هلته موږ کمال ورته لیکو هغه دغه کس دی چې دغه نه معاش دی دغه نه اضافه کړی دی پر دغه تاریخ سره راغلی مشکل نن دپاره دغونه بس د نور ملګري مو